ملګرو هلمند يم چې زمونږ د کوشش ته تاسو په بد نظر نه ګورئ. دا مصری خان خاطر مزار شریف کې یو غواړو چې مونږ هم در سره خپل لندن شیرونه شریف کو. اول به زه شیرونه ویم بیا به تاسو ته وار په وار بلنه درکم. دو شیره به زه ویم چې زه به تر سو پورې په تا پسې پاگل ګرځم، ته به تر سو پورې په خپلې ښکلا قبر کوې. زه به تر سو پورې په تا پسې پاگل ګرځم، ته به تر سو پورې په خپلې ښکلا قبر کوې. خپله انا به درته نیغه نیغه کیږي هر ځای، خو زه به مړ یم جړا به مې په قبر کوې. تابانه خاطر ارشاد اول درې شعره وایم چې چې ستا ځواني نه وي رنګونه نسی، زما د زړه ونه غمونه نسی، ستا د راتلو په انتظار کې خاطر مستر ګړون شو دیوالونه نسی. او دوه درې شعره نور چې اننګې دې داسې سره لکه مڼې زما اوښکې تویوې رڼې رڼې، اننګې دې داسې سره لکه مڼې زما اوښکې تویوې رڼې رڼې، د وصال میوه بادام دی نور علم خوري، د وصال میوه بادام دی نور علم خوري، زه به سوخم د بیلتون د لاس چاندې. ډېره ښه ده. مقصد زه به یو دوه شعرونه انتخاب وایم. ارشاد آفتاب ګلبن شعرونه چې هغه چې ښکاري ته کلی نه دی سم ښکلی دی، هغه چې ښکاري دغه کلی نه دی سم ښکلی دی، او خو مړه دی کې هغه ښکلی نه دی سم ښکلی دی. پیغلې په لاره تېرېدې یو بل ته داسې ویل، پیغلې په لاره تېرېدې یو بل ته داسې ویل، هر چا پرې هسې زړه بایللی نه دی سم ښکلی دی. ډېر ښه. خاموش صاحب ډېره مننه. زه به څو زاړه شعرونه ویم چې د کابل نه تر اټک جنگ شروع دی، د کابل نه تر اټک جنگ شروع دی، زه چې ځو کنه هلکه جنگ شروع دی. واه واه واه. مې در لټول غلامان کړي، هاي هاي زر را پاسې غټک جنگ شروع دی، اسمان کې هم درزاده د بمونو او کنه سي جنگ شروع دی. واه واه. اسمان کې هم درزاده د بمونو او کنه صرف پزمک جنگ شروع د ټول علم په تماشه دی، ورته ګوري د پښتون په یو کنجک جنگ شروع دی. مننه مسهین دی خاموشه په وطن باندې مزک جنگ شروع دی. ډیر خاموش صاحب هیله مندیم چې تاسو به زمونږ د دغه شعرونو نام خوندونه اغوستي، او تاسو به د خاطر افریدي دغه مزار هم لیدلی وي چېرته چې ښاد اوسئ آباد اوسئ د لوی الله پامان.